سپین غر مالجوی روختون د سپین غر د لوړو زده کړو خصوصي موسسې تدریسي روختون ویاړي چې خپلو هیوادوالو ته څلورویشت ساعته په عمومي داخله، کوچنیانو داخله، نسایي ولادي، عمومي جراحي، اورتوپیډي، انتانی، عقلي عصبي، غوږ، ستوني او پوزې، غاښونو او عاجلو ناروغانو ته د خپلو با تجربه متخصصو دکترانو پر مټ د درنو هیوادوالو خدمت کوي. د ناروغانو د ښه تشخیص او درملنې لپاره سهولتونه، لابراتوار، د هر ډول میکروب کرنې یا کلچر څانګه، د نوي پیدا شوو ماشومانو د کنټرول څانګه، د مور او ماشوم معافیت ورکونې څانګه، د زړه د رګونو د ناروغیو کمپیوټري او تلویزیوني معاینات، ای سی جی، د معدې او هضمي سیستم کمپیوټري معاینات، تنفسي سیستم معاینات، ډیجیټل ایکسرې، جراحي عملیات خونې، د غاښونو څانګه، څلورویشت ساعته امبولانس، د وینې بانک، فعال درملتون او د نسایي ولادي ناروغانو لپاره څلورویشت ساعته خدمات. آدرس: ګولایي عربان، ننګرهار، جلال آباد. سپین غر مالجوی روغتون.